محترمو هر سړی هر زنانه د کوشش کوي چې د اختر د پاره ښکلې ښکلې کپړې راسازه کړي یا اسې څوک نوې جوړوالي او په هغې باندې دا وظیفه وکړي. ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې څو پورې د دې کپړې دا تار دا وي په بدن باندې وي دا کپړه وي، الله پاک به د انسان ته ډیر زیات رزق ورکړي، الله پاک به د انسان ته شهرت ورکړي، الله پاک به تمامې مسلې ختم کړي، الله پاک به تمام حاجات دا پوره کړي. راځئ محترمو دا وظیفه په شریک وکړو ځکه چې موقع ده او دلته کې اختر دی، نو اختر ته هر څوک محترمه نوې کپړې کوي، نو په دې وظیفه باندې عمل وکړو انشاءالله العزیز الله پاک موږ او تاسو باندې د رزق باران وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې محترمو زمونږ کوم وظیفه ده نو هغه د اختر په کپړو باندې ده یا په نوې کپړو باندې ده. تاسو ته کله نوې کپړې میلاو شي په هغې دا وظیفه تاسو کوئ انشاءالله العزیز دولت دا به ستاسو خپې ښکلی انشاءالله. الله پاک به دومره په سیوا مقدار کې تاسو ته پیسې درکړي، تاسو ته به مال او دولت درکړي، تاسو ته به عزت درکړي محترمو چې تاسو به ورته حیرانه شئ، دومره ډیر زیات مال او دولت. و تاسو کوشش وکړئ صرف یو پیره دا وظیفه په کپړو باندې وکړئ انشاءالله العزیز الله پاک به تاسو باندې فراخي راولي، ستاسو به الله پاک تمام حاجات پوره کړي، تمام مسلې به الله پاک ستاسو دا به ختمې کړي، د هر حاسد نه د هر دشمن نه به الله پاک تاسو له پناه درکړي. محترم وظیفه داسې ده چې کله تاسو نوې کپړې دا بدلې کړئ نو په هغې باندې یو پیره به ووایئ لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. دغه رنګې دویم وظیفه به دا ووایئ چې لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. دا مې ویلې. دریم به دا ووایئ الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غیر حول مني ولا قوة. دا به ووایئ. او له دې سره سره محترمو ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې کوم سړی نوې کپړې واغوندي او دی په یو ګیلاس کې اوبه راوالي، هغه اوبو باندې 32 پیرې 32 پیرې په هغې باندې سورة القدر وایي انا انزلناه فی لیلة القدر، مکمل صورت وایي تقریبا 3 یا 4 کرښې دی، دغه صورت وایي 32 پیرې او دغه اوبه د اوس کی نو څو پورې چې دا کپړې د انسان پر بدن باندې وي الله پاک به د انسان نه بې پناه مال او دولت ورکړي، الله پاک به له عزت ورکړي، الله پاک به له شهرت ورکړي، تمام حاجات به الله پاک پوره کړي او دغه رنګې تمامې مسلې به الله پاک ختمه کړي. کوشش محترمه پکار دی نن د اختر ورځ د بعضې ممالکو کې چې هغوی هم دا وظیفه وکړي او سبا له پاکستان کې هندوستان کې وغیره د اختر ورځ ده، نو کوشش کول پکار دی محترمو دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې خلکو ته دا پیغام ورسیږي. الله پاک مو خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.